حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ روایت تے دے فرمائش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی چھا سل کرتا پورس کی دا کلمات ویلی چھا لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سل کرتا پورس کی دا ویلی نو دی سوا دمر لے گوی چھ دو لس غلامان آزاد کل داغی برابر ثواب اللہ دے تور کوی او د د پر با سل نیکانی ولیکل شي او د د با سل غلطیانی معاف کړی شي او د د د عمل د د پر شدا سورس کی سل کرته دا کلمات ویلی د د مخام پر با د شیطان د حملونا بچ وی دغه په ذریعہ سره حفاظت کیږي او د چا عمل هم د دنه با افضل نیوی ما سیوا د هغه کسنا چې هغه د دنه د عمل زیات وکړي دی حدیث روایت صحیح بخاری او صحیح مسلم کړی دی محترم مسلمانانو ورونو دین دا خبره معلومه شوا چې څوک په ورځ کې دا کلمات سل کرتوي دا ثواب دومره دی چې ګویا د سل لس غلامان آزاد کړ او د ده لپاره به سل نیکیانې لیکلی شي اوس نیکي څومره ده هغه الله په علم کې ده او سل غلطیانې ګناهونه به ورته الله معاف کوي او بل دا چې دا عمل چې د ورځې سل کرت لا اله الا الله وویلي د سهار نه ماښام پورې به الله د شیطان د حملو نه حفاظت وکړي چې شیطانو پرې حملې نشي کولی او د چا عمل به هم د سره برابر نشي ماسیوا د هغه کس نه چې هغه دنه دا عمل ډیر کړی وي نو راځي چې مونږ تاسو ملا وتړو او ورځ کې سهار کې چې مونځ وکړو سل کرت لمانځه نه بعد دا ووایو چې لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سل کړه د جداوی د ثوابونو بزاند لپاره حاصل کړ محترم مسلمانانو ورونو تاسو ته کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهرباني او د ثواب لمخې نور مسلمانانو ته لیک دی او شیر کوي والسلام د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.